Assalamu alaikum dear students, how are you? Are you fine? I'm sure you are fine and I'm damn sure you have studied the previous lessons, you have learned the words and you have practiced conversations with your friends, right? So today we are starting our new lesson which is about writing and we had studied the writing rules previously. Now we are going to, read a passage, read a writing, and we will now talk about the rules which we had talked about previously. So turn page 100 and it's lesson 5 from unit 8. Dear students, come to part A. James is your friend from New Zealand. Why James استا مرګره دی د نیو زیلند څخه whom you asked about their eating customs د چا څخه چې تا پوښتنه کړې د خوراکونو د دودونو په هکله د خوړو د دودونو په هکله. He has just sent you a letter. هغه تا ته یو خط لیږلی providing you the information او تا ته یې پکې معلومات تیار کړي دي. Providing means تیارول. کله چې تاسو یو خط د یو هیواد څخه بل هیواد ته لیږئ یا یو ولایت څخه بل ولایت ته نو طبعا به تاسو هلته خپل ادرس اضافه کوئ. نو دلته چې نیو زیلند څخه افغانستان ته خط رالیږلی نو خپل ادرس اضافه کړی چې 21 زوړ سړک نیو ټاون همدغه شماره یې ورکړې ده او نیو زیلند او تاریخ یې اضافه کړی صحیح ده 12 د ډسمبر 2009 کال کې. So let's start the letter now. Dear Muhammad Omar, Gran Muhammad Omar صحیح ده. Dear means gran. Thank you for your letter. ستا د خط څخه مننه. Dear, I said dear. محمد عمر هم ورته خط حتما لیږلی چې دی ورته په جواب کې یعنې د خط په ذریعه ترې پوښتنه کړې د دودونو یا کسټمز په هکله. You asked me about our dining customs in New Zealand. تا زما څخه پوښتنه کړې وه د زموږ د خوراکي دودونو په هکله په نیوزیلند کې. The main meal of the day for most New Zealanders is dinner. Why? د ورځې مهم خواړه د ډیری نیوزیلند خلکو لپاره د شپې خواړه دي. Guests usually arrive on time or a few minutes later. ملمانه معمولا رسیږي په ټایم یا هم یو څو دقیقې وروسته. They sometimes take a small gift with them but it's not expected. هغوی ځینې وختونه ځان سره یو وړوکی ګفت راوړي ولې تمه ترې نه کیږي چې حتما یې باید راوړي. In summer barbecues are popular. په اوړي کې barbecues ډېر مشهوره دي. Do you know what is barbecues? barbecues څخه هدف دلته دغه سیخ کباب وي تکه کباب چې دغه بیرون کې د خلاص یعنې سکروټو په واسطه دغه هغه خپل ځینې سامان لري د هغې په واسطه چې پخول کیږي صحیح ده پخل. The meat is cooked outside on an open fire. وایي غوښه پخیږي بیرون د یو خلاص اور په واسطه. ما تاسو ته ویل چې هغې ته بیا باربیکیوز وایي یعنې که په خلاص شکل سره هم دغه تکه کباب یا سیخ کباب چې ورته ویل کیږي. The food is put on a table and everyone serves himself. بیا دغه غذا کې خول کیږي په میز باندې او هر یو یې خپله نوشه جان کوي. People usually sit together in small groups. خلک معمولا په وړو ګروپونو په توګه یعنې په کمه توګه واړه ګروپونه جوړوي او یو بل سره کینی. They eat barbecues with either a knife or fork or with their hands. وایي دوی همدغه سیخ کباب خوري د چاقو سره یا قاشقپنجي سره او یا هم د خپل لاسونو په واسطه. When the meal ends کله چې خوراک یا خواړه ختم شي Guests often help to carry things into the house. ملمانه اکثرا هم د کوربه سره وایي کومک کوي چې همدغه سامان کوم چې ظرفونه پاتې دا ټول انتقال کړي کور ته البته داخل د کور ته. They usually stay for at least an hour after the meal او معمولا دوی پاتې کیږي یو ساعت وروسته د خوړو څخه. They normally telephone or write during the next week to say thank you. هغو په نورماله توګه زنګ وهي یا هم ورته په لیکنې بڼې سره ترې مننه کوي بلې هفته کې او ترې ورته thank you وایي. I hope that the information be interesting for you. زه امید لرم چې دغه معلومات به تاسو ته څه وي interesting یا په زړه پورې وي. Please write and tell me about your eating customs. لطفاً ته هم د خپلو خوړو د دودونو په هکله موږ ته ووایه. I'm very interested. زه ډېر
علاقمند یم چې یعنې وپوهېږم. Please don't forget to send it soon. او لطفا هېر نه کړئ چې زر یې راته راولېږئ. Dear students, دلته ګورئ ما تاسو ته ویلي چې په لیکنې یو پیسج یو پیراګراف چې کله تاسو لیکئ تاسو به په اول خط کې لږ څه فاصله پرېږدئ د نارمل اندازې څخه. همداراز اول لیټر یا اول حرف به غټ اوسي. ډاټس اینډ کاماز به تاسو مراعاتوئ. او کوم چې سپیسیفیک نومونه دي لکه نیوزیلینډ دا به تاسو په کپیټل لیټر سره لیکئ. او کله چې پیراګراف ختم شو دویم پیراګراف چې کله تاسو شروع کوئ هغې کې به هم تاسو په اول خط کې چې کله سټارټ کوئ لږ څه فاصله د کتابچې د هغه نارمل اندازې څخه کوم ځای نه چې شروع کړي هغې څخه به لږ په دې خوا تاسو لیکئ. اوس دلته وګورئ thank you for your letter دا شو یو خط صحیح دی. یو جمله دلته چې ختمه شو بلې شروع کړئ. د مین میل آف د ډے ګورئ دا دویم پیراګراف شو چې دا هم د نورو خطونو څخه لږ را دې خواته لیکلی دی. او دریم پیراګراف in summer barbecues are popular دا هم په همدې ډول د رولز په مراعاتولو سره لیکلی. او همداراز دغه دوه نور پیراګرافونه هم همداسې لیکلي دي. Let's start part B. Write a letter to James in New Zealand and tell him about eating customs in Afghanistan. ولیکه یو خط جیمز ته نیوزیلینډ ته البته ولیږه او هغه ته د خپلو خوړو د دودونو په هکله په افغانستان کې ووایه. Well, dear students, I will guide you a little bit, but it's your homework, right? You have to work on it. You have to write it yourself. Okay, so I will start. You have to first note your address and the date of sending, right? Or the date of making the letter. نو تاسو به دلته خپل ادرس ولیکئ مثلا په څویم سړک په کوم ښار کې کوم هیواد کې دا به ولیکئ او بیا به هماغه تاریخ تاسو ولیکئ. صحیح ده. بیا به راځئ مثلا تاسو به لیکئ ډیر جیمز ګرانډ جیمز whatsoever, right? بیا به هغې نه وروسته تاسو ترې مننه کوئ. Thank you for your letter and you had asked me about your dining customs in Afghanistan. داسې به لیکئ. بیا به ورته په بل خط کې تاسو لیکئ the main meal of the day for the most Afghans is lunch, right? Guests usually arrive before an hour or 2 hours and they sometimes take fruits with themselves or clothes or they sometimes even give money to the host like as a reward. صحیح ده. ځینې وخت چې ځینې ځایونو کې مېلمستیا وکړه تاسو به لیدلي وي خصوصا غټو مېلمستیاګانو کې بیا ورته مثلا دود دی چې ورته هماغه جوس وسکي یا هر څه چې وي هغې کې ورته ګلاس کې پیسې ږدي. او همداراز به تاسو نور هم ادامه ورکوئ او دغه رولز د رایټینګ به تاسو مراعاتوئ. So this is your homework. You have to practice it with yourself and then you can share it in comment section with us. So dear students, this was today's lesson. It was about writing, that how you write a letter. خدای دې وکړي چې یو څه مو زده کړي اوسي. تر بل درسه پورې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. الله حافظ.